عظیم کتاب دے منگا نازل کرنے منزل قرآن اللہ او منزل علیہ رسول اللہ مبارکن دا برکتنو نہ ڈکتے لیدبروا دیر پر منازل کرے چا خلق پدے کے تدبر و تفکر کی او دے احکام بانے عملو کی تدبر نہ مراد عمل لے لیدبروا آیاته چلا دے آیاتن کے تدبر و تفکر کی ولیتذکر اولو الالباب او چا نصیحت حاصل کی خاوندان دا عقل مستفیدین من القرآن اولو الالباب دی عقلا دی حسن بصری بوی چلا دا قرآن مجید تلاوت خو آڑو آڑو بچیم کئی او غلامانم کئی او پٹکی نے پوئی گی او اللہ تعالیٰ وی کتاب انزلناہ الیک مبارک لیدبروا دا تدبر دا مانا ندا چھے او سڑے فخر کئی ما صورت یاسین پا 5 منٹو کی ہوئے پلان کے حافظ پا 5 منٹو کی سپارہ ہوئی پلان کی پیوش پا کے ختم کو حسن بصری پا نیڈر ہو سکی گی دا تدبر وی ندے دا تدبر ندے چھے او سڑے دا قرآن مجید دا سرعت تلاوت تعریف کئی پلان کے لکا تراوی پا 5 منٹو کے کئی بلے پا لسک بڑا گا خو خیبر میل لے بلوئی دم گئے امام راکٹ تے بلوئی اگا کروزر دے اور انعام ورکی خلق انعام ورکی چلکا اگا وطر و فرد و طول پا 10 منٹ کے اکل خلق ورطا دیر لوئی انعام ورکو پدی بانے حسن بصری ساقو سکی گی اگا وی دا تدبر مانا دادا چلا دا اللہ تعالی پیغام و خط تے گورا چا اللہ تعالی تانا دا سم مطالبہ کئی دا سم مطالبہ کئی او چا سوک داوئی چا ما قرآن چکم دینو پلان کے صورت میں پیوسا ہوئے لو نم سبا دا قاریان نگو رہی اللہ اللہ حسن بصری اگا دمانا کی ہوئی بعض قاریان اعوذ باللہ و بسم اللہ و سورہ والدحا ورپسی بے قلول پیوسا ہوئے تو کافر بچے دے لکا پیوسا ہے مانی جات او چغشی ماشاء اللہ فتح اللہ علیک دا مصریان ندی چغی دا کمال ندے ہوئی کمال ندے اغوی وما كانت القراء يقولون مثل هذا لا كثر الله في المسلمين من هؤلاء خدا دا سے قاریان رکی چغی پا دے فخر کئی چھ پلان کی پیو سادا صورت پیو تب پوچھتو کا معنی ہے صدا دا دی آیت سمانا دا سمطالبہ کئی آیا تاکہ دا قرآن مجید دا احکام موجود دیو کنا پاٹتر بانے بے گیرہ والی وی علکہ دا دیر لوی قاری دے مصریان تازہ قراتو کی خدای دے غرق کا قرآن مجید کی دا آیت تندے ویلے چی ابناو میں لا تاخذ بلحیتی ولا براسی کمخت لا براسی موسیٰ علیہ السلام چرورونی ولو نسی ورطو یا ابن امی لا تاخذ نگیرہ کلے نویشو پدے عمل نکے او دارنگے رسول اللہ وی اوف اللحا جز الشوارب نما مقصد دارے چی پدے فخر مکوئی چپلان کے پیو سادا ہوئی پبل سادا ہوئی نا یو آیت کی مدہ تیرہ کئی مدہ چا اللہ تعالیٰ دے کہ کم کم معانی و مطالب او مقصودنا منگ دا پارا اخیری ذکر خو حسن بصری دا وفات نا پس چا داغا دا بی بی نا تپوسو کو چی استازی زمگا استاذ حسن بصری سنگو خسات خو جڑل ایماتا مدما خاوندر آیات کو واللہ فتح المصحف فخدے میرے قسمی حسن بصری وچ قرآن مجید پرانشتو فیضا عیناہ تحملان الدموع دسترگن بے اخ کی بیدی وشفتاہ لا تتحرکان او شنڈ بے حرکت نکولو یا قرآن مجید مطالبو او مضامینو کی بے تدبر کرو قرآن لیدبرو دید پارا لے چھ خلق پدے کی تدبرو کی او تدبر دید پارو کی چھ پدے بانے عملو کی وَلِيَتَذَكَّرَ أُولُو الْأَلْبَابِ وَوَهَبْنَا لِدَاوُدَ منگا بخلیو داود علیہ السلام تا سلیمان نعم العبد دیر خد بندہ داود یا نعم العبد سلیمان مخصوص بالمدح داود دے او کو سلیمان دے خلق کوئی سلیمان ذکر دا غیر آگے
ووهبنا لداود سليمان نعم العبد سليمان. ذکر استنے آیتم ددغی سر لگی سیاق و سباق تبگوری انہو اواب اذ عرض علیہ سنگ اواب اذ عرض علیہ کل چوڑان نکلے شو باغبانے بالعشی فوقت دماسپخین کے عشی دماسپخین نوالے انتر غروب الشمس پوری دیتا عشیون ہوئی سب پہ وہاں دیشو الصافنات الجیات اغا عمدہ اسنا صافنات دا صافن جمع دا صافن اغا استوئی چکل پدریو خو ولاڑی او یو خپے پور تکڑی او دا تکڑا اس کولے تکڑا اس چے مضبوطی دا یو خپے دیر ساتھ کولے چکڑی ہوئی او خار بزگار آنشی پور تکولے طاقتور اس نخد الجیات چکم عمدی دا جہاد اسنو موسیٰ سلیمان علیہ السلام مکلنا کلا دا غی اسنو معاینہ کولا چه خادمانی خدمت کئی او کن کئی دا جہاد علاوہ او دا جہاد دا آلات کو نگرانی پکار دا فقال وی انی احببتو دا دیکھو ردو مانی دی خان زرڑو منائی مانا در تکوم دا اسنو نگرانی تراغے اگے دمرا مشغول کو کہ مازیگر ٹائم کے باغ عبادت کو لو یا پہ یومز لازم ہو اگر تے مؤخر شو نویوی کہ ما محبت اکو حب الخیر دا محبت کمال ان ذکر ربی زید خدای دا ذکر نہ مشغول کم تردی چ نور لگیا دے ڈوبی گی حتی توارت الشمس بالحجاب نور لگیا دے پردہ کئی ردوها دیخوا کئی دا اسن را واپس کئی فتفقا پس شروع اکڑلا مسحم بالسوق پندو بانے پتور بانے والانا پری کئی ددائی پندیو سٹلا زید خدای دا عبادت تا چکم دن مشغول کم یو دا مانام کئی دا مانا چھ لری کئی زبح کئی دا بلا سمانی چھ اگا سڑے دا خدای دا عبادت نا مشغول کئی دا یو مانا اکثر مفسرین دا مانا کئی اور بعض محققین دا مانا کئی کہ انی احببت ما محبوبک نن محبت تما اسنو محبت تمال ذکر دا جہاد آلہ او جہاد من افضل الذکر دے فذکرونو کی لوی ذکر اگر جہاد دے ذکر دا جہاد پا ذریعہ اعلا دا کلمت اللہ کی گی تردی چنور پریوتو ویمانن خپل وظیفہ پری خدا ذکر جہاد آلات گورم الکدا سن لگ واپس کئی سڑے گوری چھ اس سنگ دے الک بوئی دا اس بیارا والا خوشحال شو چھ سن تکڑو فتفقا شروع اکڑا یمسح مسحن لا سراخ کلو دا غی پا پندو باندی اول آناق او دا غی پا سٹنو باندی کم سروے چستا خوخی نو باقاعدہ دا میدار فدا دینے بانے مرتلا سوئی دا سے او پانڈو منڈو دا سے کئی باقاعدہ دا اسنو والا مالکان کتلی دی دا ٹھانگی والا اس پا باقاعدہ گردئی او دینے باقاعدہ چاپی کئی بیا چاپیم کی او دینے بانے تدغور کی او پدی بانے میخا یا ہویا خوشحالی گی نو عمدن دائے اکل چھ زا دا دی اکرام کوما او شاباسے ورکوم دا گئے اسنو تا ذکر چدا دا جہاد دیر او دا مانا زیادہ قوی دا دا مانا زیادہ قوی دا اوچ پا اوچا یو حیوان ذبح کول چنا دا غی ضرورتو او یو مال ضائع کول یو معمولی سے بے فیدی یو چلے لال کئی خلد علم والی جیسے لال کو بے فیدی او یو پیغمبر عظیم الشان نو دیو جنا خمانا دادا چھ قتلی چایا دا تکڑدیو کنا او خلق سائیس اگر اس خادم تو اگر دیا سنو خدمت او پالنا کئی او کنو فتفقا یمسح مسحا اکراما للفرس اکراما للخیل وتشجیعا للخیل لان الخیل آلة الجهاد بالسوق پپندو ولانا دوڑے تسنڈل دوڑا ولقد فتنا دا زیادہ شکندنو قوی خبر او دا بلا خبر چه غی علال کل دا لیکن ابن کثیر وی چه هذه القصة مطولة او
منقولة عن جماعة وكلها متلقات من قصص أهل الكتاب. هذا لكتابنا. ولقد فتنا سليمان من امتحان وقت سليمان علیہ السلام نا والقینا على کرسیه من وګرځول داغه په کرسی باندې جسدن یو جسد ثم اناب. اصلیت کې سليمان علیہ السلام ویلو چې نن بدا د تمامو بیبیانو سره هم بستری کوم او دا غینه چې بچی پیدا شي نو هغه تمام مجاهدین او ان شاء الله تیر شو. نو یو بچي دیو خدیم بچي پیدا نشو د یوې خدای ناقص بچي پیدا شو. دا غي برکت خبره دا غي برکت چې ان شاء الله تیر و. ولقد فتنا سليمان والقينا على كرسيه جسدا ثم اناب. او بعد وای چې نه یو قصه نقل کړي چې سليمان علیہ السلام چې کله بیت الخلا تطلون دا غيو امینو هغه ته هغه ګوت ورکړ ټول کمالات د سليمان علیہ السلام په ګوتو او دغه ګوت د وجنه تمام جنات هغه ته مسخر نه یودل شیطان دا امین په شکل کې راغله او سليمان علیہ السلام بیت الخلا ته نه کېدون هغه ته ورکو هغه و شیطان او شیطان په تخت کې ناستو دا غي د وجنه سليمان علیہ السلام ته سورہ دی بلا تکلیفونه چې کمندونو غره سیدلې دي. دا وګړه کیسه ده ډیره دام اسرائیلی قصه ده حاشا وکلا ان عبادی ليس لك عليهم سلطان. الله تعالی وایي زما بندگانو باندې ستاسو تسلط چې کمندونو غنښت وګړه کیسه ده بے فائدې څه ته مازغو. ولقد فتنا سليمان والقينا على كرسيه جسدا. ومغدا چې بسم الله تیروا دا ان شاء الله تیرو نو دې خدای ناقص بچي هغه راړې شو. قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لاحد من بعدي. خدای ما ته داسې بادشاہي راکړي چې دا ما نه پس د چاړو وینه. رسول الله مبارک ودل باقاعده شیطان ونیولو او بیا پرې خو ساري صحابه ته بیگا خو می کابو کړو درته می خېلو خدای خپل رور سليمان دعا تر یاد شوا چې هغه دعا کړې ده چې خدای داسې بادشاہي راکړي لا ينبغي لاحد من بعدي ذکر می پرې انك انت الوهاب. خدای ته ډیر بخون کې فسخرنا له الريح. خلق وی هغه اسونه چې دی وجه حلال کړ چې دای د عبادت نه الله وی ښا ته ما په ذکر دمره مې چې دا غي د وجه نه اسونه زهوا می در تابع کا. فسخرنا له الريح موږ تابع کاغه پر هوا غانې سارنه وتخ د ایلیا د بیت المقدس نوم ده. یروشلم ورته وای ایلیا ورته وای بیت المقدس. کتابونه لیکي چې د ایلیا نه سليمان علیہ السلام روان شو په تخت نو قیلوله به د قزوین په خار کې کولا او قیلولې نه پس به را پاسې دو په تخت مکه نه سور سره تمام وزرامو د شپې ته کابل تراغه. الله تعالی ورته دا مزل دومره آسان کړی وي روخان داسې باد چې هغه درمیانو نډیر تیزو او نډیر نرمو بلکې مطیع او تابعدارو حيث اصاب حيث اراد حيث توجه اصاب فمعنى توجه سره عرب وی اصاب الصواب فاخطأ الجواب. عرب وی اصاب الصواب اگے سڑی ارادہ دا خجواب کړي ولیکن جواب خطا. اصاب الصواب سمان اراد الصواب فاخطأ الجواب. نو اصاب په معنا دا اراد سره دي دا عربو چې کومه مقوله ده اصاب الصواب فاخطأ الجواب. اصاب معنا اراد الصواب لکه هغه دا ټیک جواب ورکوم لیکن جواب خطا. نو حيث اصاب معنا اراد. رأيت القصابة ينقي الأقصاب. دا عربو دا بعد ټکی دي کافی رأيت القصابة قصاب ملیدو سیکولو ينقي الأقصاب کلمی ستر کولی دا کلمو کو خڑیرا آلاوی و بیا چه کلمو کی دا نریجی بخی کی نو دی وجہ بازار خو پکی گندگی دا لیکن چه سترے کی او پولاو پکی پوخ کی نو ساجبوی عربی باقر خرسائی رأيت القصابة ينقي الأقصاب او اصاب الصواب
فاخطأ الجواب والشیاطین امغه مسخر کړو هغه ته شیطانان سرکش شیطانان مرته مسخر کړو کل بناء مکانات جوړونکي او سمندر کی غوپی وهونکي بنا هغه ته وی ابن المکان بنا مبالغه او غواص بنا غوپه وهونکي دا سمندرونه ورته ملغلره او قیمتي کانی راستل واخرین او نور شیاطین مقرنین چکم تړلی شیو فی الاصفاد قدم دیرونو کی خطرناک شریانی قید کړو سجن سلیمان بیت المقدس کے مشہور جیل خانہ دا بیت المقدس کی جیل خانہ دا سجن سلیمان ورته وی مسجد اقصا او دا صخره چې راشي دلکه فتح خانہ غونه دا هغه سجن چې سلیمانی ورته وی التب جنات تړلی شیو كل بناء وغواص وآخرين نور شياطين مقرنين مسلسلين فزندرون تڑلی شیو فی الاسفار هذا عطاؤنا دا سلیمان تا بادشاہی ورکول نبوت ورکول دا دم دا بخشش دے فمنن پس اے سلیمانا تا پا خلق احسان کوا احسن کما احسن اللہ الیک فمنن تو احسان کوا خلق تو ورکوا مال و دولت او امسک امی ورکوا تا سر حساب نکی دا ہر مالدار سر حساب بکی گی لیکن سلیمان سر حساب نوی اللہ ورته وی چې ستا خوخه ده چې ورکه مال او دولت او قدان سره ساتي وان له عندنا یقینا وہ سلیمان لرا زمګه پنځبانی لذلفا قربت ادمګه دربار کې ډیر قریب او حسن ما او خذ درجو واذكر عبدنا ایوب او تیاد کا بندہ زمګه ایوب هغه ته تکلیف رسیدلو او مال اولاد ټول تباشو ما سوا د یو بیبینه ما سوا سو پر سره نو پاغه باندې صابر او صبر کولو اذن ادا ربه او ډیر زمانہ لګیاره صبر کوي او یو دل یو سړی وي چیرې د بس جرم کړي نو د بس جرم کړي دکا دې بیماری کې لګیاره مبتلا ده نو دخلینه دا خبره وته چې ربي اے رب لما انی مسنی الشیطان ما تا تکلیف رسول دے شیطان بنصوب پا تکلیف سرا و عذاب ما تا خدیر لوی درد رسیگی دعا سوا اللہ تعالی قبول کا ورتوی ارقص برجلک داخ پا خود لگوا هذا مغتسل دو بدل انبولو دی بارد یخی و شراب او داد اسکلوب دی اللہ تعالی ورتا چینہ جاری کا آگے اولمبل تمام بیماری داغنے لرش جدی بارکم خلق علا عجیب عجیب کسی کے چنجائے بت پریوتو بیا بے کی خدا دا ٹول اسرائیلی کسی دی اللہ تعالیٰ پیغمبر پدا سے بیماری کے نہ مبتلا کئی چھ خلق ترک کئی پیغمبر خودی دا پا رہی چاہا خلق تا دعوت پر کئی دانا چھ خلق تی تختی دا پیغمبر ردی دا دخبنو نسخان بویزی پا بدن کے داگا چنجیوی بس تکلیف کے مبتلاو او اللہ تعالیٰ دا غیر ذکر چکم دنو غنہ دا کڑے نو دی وجنا دا غان نا کسی جوڑول او دا پیغمبر توہین کول دا مفسرین دا ندے دا طول اسرائیلی کسی دی ارکض برجلک یعنی اضرب الارض برجلک هذا مغتسل دا بدی دا لمبلو او بیاوی دوبارہ دیکھ پاوا نو دا بلو بدی بارد و شراب ووهبنا له اهله من ورتو بخلو اهل اللہ بیا طول اهل و عیال دوبارہ را جون دے کو ومثلهم معهم او نور بلا اولاد ورتو ورکلو رحمتا منا وذکرا او دے کے نصیحت تے سوچ صبر و استقامت کئی دا اللہ تعالی انعامات پلا دمی نازلی گی وذکرا لیولی الالباب او پدی کے نصیحت تے خاوندانو دا عقلتا چا صبر مفتاح الفرج او باقاعدہ دا سرو زرو باران پیوشو دا سرو زرو باران او اگر دا سرو زرو ملخان پہ نازل شو دا چکم دنو ٹولول اللہ تعالیٰ ورطے والے خزانے میں در نکی چلا گیا دا سرو زرو دا ملخانم ٹولے
وی یا ربی لا غنا عن برکتک، ستا دا برکت رسوک نی کېدی شي، دا ټول ستا برکات دي. وخذ بيدك دغسا فاضرب به ولا تحنس، یو دلی بی بی اسنو د خوراک د پاره دا بلاړه مزدوری به وکا، یو دل اس نشتا، نو دې خپل کونسي هغه چې کوم نو پرې کې او خرڅې کې چیرې څوک به نه پړې جوړ کی او پاغي خاون ته ډوډۍ واغشته وراړه ودا دې سوکل ودا دې وجنه چې سونه ماوي ته بدغه سوګه نو غوسه شو، یاره کده جوړ شو من د بتا وا مسل دوری دا دې سوکل اله بل تا خپل سر هغه کونسي دې پرې کې او هغه چې کوم نو خرڅ کې بعد مفسرین دا واقعا را نقل کوي. او سو کوئی چې دا بکله نکله لاړه او طلب د روټۍ به کولو مزدوری به کولا، یو ځل دا تلی دا چې چرته مزدوریو کې خاون ته روټۍ راړي چراله کم ده کې چې د بیمار پروت حالت هغه نشته، نو حیران ده ورپسې ګرځي چې خدای دا ما خاون چې په بیماری کې مبتلا وغسو شو مړ شو او که چرته لاړو او دا حیران ګرځي دا سګوري چې او خشتا جمیل انسان ورته په نظر باندې راغی، ورته وی اے بارک الله فیک، او سړیا خدای دې تاکي برکتونه پیدا کی، تا هغه نبی مبتلا نه کتل، هغه ایوب یو پیغمبر چې په هغه باندې الله تعالی امتحان راغلو هغه تا نه لیدل، ستا پشانو بالکل پقد او قامت کی، لیکن غریب بیمارو ورته وی چې هغه زوم کړه هغه زیمه بس دا الله تعالی چې کوم دنو شکریا ادا کړه چې الحمدلله لما خاوند الله تعالی په حالت اوله باندې وګرځولو او بیا په الله تعالی د سرو زرو باران مو ورولو دا غي بارکه ذکر دی. او سو کوئی چې نه دا غوسه ذکر کړی و چې ابلیس ورته راغله ورته وی چې زمانه پر سنذر او نیاز ومنه نو خاوند به جوړ شي، او دا په خاوند باندې ډیره مینه و، دا غلطی مختلف واقعات بلا تفاسیر سالمی الکشف والبیان کے سمعانی عجائب و غرائب راڑلی دا ټول اسرائیلیات تی، حقیقت دا دے چه دا خدنه تاخیر شو نو دا غی تا خود شو خاون کلنا کلا پا معمولی خبرم خپشی نو دا غی بارک را دی وخوز بیدک دخسن توالا دا کجور خرانگا فضرب بی دا کجور خرانگا کی بالا پانی وی ناغیو کہ چکم سل پانی دے نو سل گزارا براشی دا حیلی اثبات تیو شو حیلہ جائزہ دا یو حیلہ چاگا حرام نہ حلالی او حلال نہ حرامی دا حیلہ جائزہ دا لکہ لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من ابواب متفرقہ والا پلاسو دخسن اغا غنچا دا پانو دا کجورو فضرب به ولا تحنس انا وجدناه صابرا منگا بیامن تو ایوب علیہ السلام صبر کون کے نعم العبد انه اواب اے رجاء منیب اللہ ومن يتق اللہ یجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. دی بارے چکم اگر کسی وغیرہ دی تمام مان ابن کثیر رد کی اللہ تعالیٰ دا بیماری ذکر نہ کرے، رسول اللہ دا بیماری ذکر نہ کرے تدان نہ لگیا دے دا سی بیماری ثابت اول چاگہ پیغمبر دا شان نہ مخالف ہے. وذکر عبادنا ابراہیم و اسحاق، عبادنا دا سی لکھلے لیکن یہ کہ دو قرات دی وذکر عبدنا ابراہیم وذکر عبادنا ابراہیم و اسحاق و یعقوب اولو الایدی، خاوندان دا طاقت پہ عبادت کے عبادت دا منستڑی کے دل، والابصار او خاوندان دا بصیرت دا اللہ معرفت و تحاصلو، انا اخلصناہم ما غذان تا خالص کریو بخالصت ذکر الدار، پیو خالص خبر سرا چاگا ذکر دا دار آخرت تے ہمیشہ با آخرت اغی یادولو آخرت دا غی عمل للآخرت للدنیا نو وإنهم عندنا هدى يجول زمنا پنزمانی لمن المصطفین لمن المختارین الأخيار. واذكر اسماعیل والیسع وذا الکفل، دام پیغمبرو او سوکن دے وعادل بادشاہو وکل من الاخیار. ذا الکفل بارک رانی
چې دا من شوه هغه سړی را نه خلکو بیا دی ونیولو. كل من الاخيار هذا ذکر، دا قرآن مجید نصیحت ده. وان للمتقین لحسن مآب، متقین د پاره خزه د رجوع ده چې هغه جنت ده. دا جنات لحسن مآب د پاره بدل ده. عدن، جنات عدن چې هغه جنتونه د اقامت دي. مفتحة لهم الابواب وان للمتقین، یقینا د متقینو لپاره خزه د رجوع ده چې هغه جنتونه دي. دا له حسن مآب دا ان لپاره اسم ده او للمتقین دا خبر ده. جنات عدن چې هغه جنتونه د عدل دي. دا جنات ته مآبن بدل ده. مآبن دا حسن لپاره مضاف الیه ده. حسن خو اسم ده ان منصوب ده او مآبن مضاف الیه ده او دا غینه بدل جنات عدن مفتحة لهم الابواب، د جنت دروازې به جنتیانو لپاره کلاوي. متکئین فیها، دی به تکیا والی وي. یدعون فیها، جنتیان به طلب کوي په جنت کې بفاکهة میوې کثیرة ډېرې و شراب او د څکلو به. وعندهم، او د جنتیانو سره به وي قاصرات الطرف، هغه حورې چې ښکته کوونکې دي نظرونو لرا عن غیر ازواجهن. اطراب او دا بطول امزولی وی د شپاو سکالو با عمر کے بوی. هذا ما توعدون لیوم الحساب، دا اغوا چه دنیا کے دا غی وعدی تاثر کے دے. هذا ما توعدون فی الدنیا ان هذا لرزقنا، دا جنت نعیم مقیم، دا دم رزق تے ما له من نفاد، دا بو سن ختمی گی. دا دنیا میں بھی با ختم شوی. ما عندکم ینفدو وما عند الله باق ما له من نفاد. عطاء غیر مجزوز، بل ذرا دی عطاء غیر مجزوز. یا لهم اجر غیر ممنون اکلها دائم وذلها، اگر میوے ہمیشہ دی اور سورہ بم ہمیشہ بھی. هذا الامر هذا وان للطاغین لشر مآب، دا مخالفین دا پارا ناکارا دے در وجود ہے چاہا جہنم دے. یصلونها، دی بداخلی یغیت فبئس المہاد. هذا فلیذوقوه، دا جہنمیانو عذاب دے بے سکے. حمیم گرم ابدی وغساق، او وین دوی غساق اغزیرو ابو توی چه دا دخمیانو دا دخمنو نبیگی. اللهم لا تجعلنا منهم. وآخرو، او نورم عذاب ندی من شکله پمثل لده ازواج قسمہ قسم. نور دا عذاب بلا اقسام دی چاگا سلاسل دی، اغلال دی، او دارنگی زمحریر دے، او سمم دے، او زقوم دے. نور دا عذاب بلا اقسام دی. هذا فوج مقتحم معکم، دا بد جہنم اگا فرشتے کافرانو توائی چې دام یو ډله دا تاسو سره لګیا ده داخليږي. لا مرحبا بهم، د دیم خیر نشته، دیتا مرحبا مونږ نه وایو. لا مرحبا بهم لانهم من اهل جهنم، ولا مرحبا لمن يدخل في جهنم. مرحبا خدا جنتیانو د پاره. انهم صالوا النار، دی بداخليږي ورته. قالوا اتباع وای بل انتم لا مرحبا بكم، تاسو ته په خیر علی نه معلومیږي. دا تعبیر مطلوبین مخفله کې یو بل سره په جګړه شي. انتم قدمتموه لنا، جلمه کې یو مولا تقریر کول مونږه مغوښتي. زه مولانا سمیلک څخه غوښتي هغه مولا تقریر وکړ، خلکو ته په مخه خوي دي ملمنو تم فخر کړه. مولا ته هغه څه غوښه هغه ورته تاسو په مخه مولا ورته غوښه پورا جګړه شروع ته په مخه بس کړه تقریر هغه ته تاسو په مخه دای باباسي. لا مرحبا بكم انتم قدمته، تاسو ته مرحبا نوي. هغه مشران بدای ته وای چې لا مرحبا به مونږ لبیو دوزه کې چې دا پلاران دار چې دوزه خبره باندې تنګي او تاسو ته لا مرحبا. انتم او مشرانو تاسو قدمتموه، انتم دعوتمونا الى الكفر
ما كنا كافرين انتم دعوتمونا الى الكفر فبئس القرار جهنم دیر ناکار دے دا قرار او دستوگن دے قالوا وائی بتابعین ربنا رب دمنگا من قدم لنا هذا چاچ منتدا عذاب راوان کو دبل عذاب مضاعف دے فرمانا مضاعفا قالت اخراهم لاولاهم ربنا هؤلاء اضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون وقالوا اوای بدای مالنا سشی وی من لرا کافران بول من نوینو رجالا كنا نعدهم من الاشرار الکا اغه غریبانان نو منگا پیغمبر توی چی ما نراکا تباکا الا الذین هم فقیران مخکاری لکا منگا بچی چا سر پا دنیا کی ٹوکی کولی او منگا باگئی تا اشرار وی اشرار مخکاری دو دخیان مخبلکی ہوئی وقالو دو دخیان بوئی ما لنا سشوی دی منگ لرا لا نرا چی منگا نوینو رجالا اغا سڑی کننا نعدهم چی منگا بشمارا لگئی پا دنیا کی من الاشرار فقراء المسلمين سشو اغا فقراء مسلمانان سشو ونادى اصحاب الجنة اصحاب النار ان قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم قالوا نعم فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله سنگر على الكاذبين وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم منگا باغش مارل پا دنیا کے ملل اتخذناهم سخریا منگا خود آئی سر ٹوکر مسخری کو دی منگا دا غین مسخری جوڑی کری ام زاغت انہو اکنے دا منگا دا نظر خراب دے پا نظر نرا دی وے ام زاغت ان دوار ٹکتی ٹوکر ممر سر کری دی اس پا نظر نرا دی ان ذالک لحق دا دا قیامت رد حق دا او یا لحق تخاصم اہل النار دا اہل النار کلمہ بین کے مخاصمہ دا حق دا سے بکیگی مشرانو دا کشرانو میں کے با دا تو میں دا بال تکرا دی قل انما انا منذر دیر ان کے ما لست کما تزعمون زما لکنیم اور زما پہ اختیار کی معجزات نشتا معجزات اللہ تعالیٰ پہ فضل اگر سرگندیگی وما من الہ الا اللہ الواحد القہار الغالب على كل شيء رب السماوات بدل دا قہر چاگر رب دا اسمان وزمکر وما بینهما العزیز الغفار قل هو نبأ عظیم دا قرآن دیر لوی نبأ دے انتم عنه موردون او تاسو دا دینا مخڑوئی یا ہوا نبأ دا باس بعد الموت دیر لوی خبر دا ما كان لي من علم بالملأ الأعلى نشتد ما علم دملأ اعلی بارکے اذ یختصمون کلچ بخبل بابین کے بحث کئی دا آدم علیہ السلام بارکے او دارنگی چی ابلیس ولی سجدو نکڑلا او دی بارکے اخبل کے بحث کئی ما تدی خبر علم نشتا ای یوحا الی الا انما انا نذیر مبین اذ قال ربک للملائکة انی خالق بشرا من طین فاذا سویته ونفخت فيه من روحي فقعوا فاسپریو دا یغیت ساجدین سجدہ کون فسجد الملائکة كل مجمعون الا ابلیس استكبر وكان من الكافرين قال يا ابلیس ما منعك ان تسجد لما خلقت بيدي ما فخپل قدرت اگر پیدا کړه دے استکبرت ام كنت من العالین آیا تا تکبر کو او کنتے سرکش قال ابلیس وی انا خیر منه خلقتنی من نار تاز پیدا کرے مدور نو خلقته من طین قال فاخرج منها اذل جنتنا فانك رجیم فانك مرجوم مطرود شړل شوی وان علیک لعنت الى یوم الدین قال رب فانذرنی
ما تمولت راك تر قیامتا قال فإنك من المنذرين إلى يوم الوقت المعلوم مراتنا نفع اولا مراتنا نفع اولا کے بدین بیا بے ہوش پروتی قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين قال الله تعالى ورته فالحق والحق أقول فالحق يعني أنا الحق زحق أو حق زويما يعني الحق مني وأقول الحق سو کوئی فالحق مني أو الحق أقول لأملأن جهنم منك وممن تبعك من مجمعين قل ما أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين دا قرآن ما دا دان نہ جو کرے بلکہ دا اللہ تعالی کلام دے ان هو الا ذکر للعالمین ولتعلمن نبأه تاسو معلوم کئی خبر دا قرآن چې دا رښتونه کتاب دیو کنا قیامت کې به پتہ لگی قرآن چې کومه کومه خبرې کړې دي دا غي پتہ بدرته الته لگی بعد حين اے بعد الموت بسم الله الرحمن الرحيم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم سورة زمر ہوئی ددی پیو او یایم آیت کی آیت نمبر 71 کی د زمرات کے راغلے دے د سورت موضوع دعوت الى التوحید او دعوت الى القرآن تنزيل الكتاب هذا تنزيل الكتاب کم کتاب کائن من الله چلا اللہ نے نازلی یا تنزیل من اللہ العزیز چ غالب دے الحکیم ان انزلنا الیک الکتاب بالحق فاعبد اللہ عبادت کا والدہ اللہ تعالی مخلصا فدی حال کی چ پہ عبادت کے دے اخلاصی مخلصا له الدین چ خالص کر دے اللہ تعالی لرا تابعداری عبادت با دا اللہ ہی ریا پک مکو اخلاص فی العبادت دی تو وہی چې دریانه بالکل پاکیزه وي روجا دغه وجنه سوچه عبادت ته چې کې قطعا ریا نشته حدیث کې راځي الصوم لي وانا اجزي به بنده روجا خالص ما ده پر ساتلی ردی کې ریا نشته یو سړی پټ روجا خوې باقاعده خوړې شي لیکن بیا په او پردو کې دنه دروجدار پړ کې دا ناراضي چې د سوخرو نو کمال اخلاص اگر پروجہ کے دن ذکر اللہ وی الصوم لی وانا اجزی به مخلصا له الدین خالص کر دو اللہ لرا دین سمانا نہ دے اگر کے شرک جلی وی اور نہ دے پک شرک خفی وی الا خبردار تنبیہ مشرکین للہ الدین الخالص اللہ لرا دین چکم سوچا دے اسلام والذین اتخذوا کم کسان چنی ولی دی اللہ نما سوا اولیاء اولیاء اغیبانی لگیا لے اعتماد و برای سید چمانا تو الا لیقربونا الاللہ ذلفا او دیوئی ما نعبدهم الا لیقربونا الاللہ ذلفا الا لیقربونا الاللہ قربا ذلفا مفعول مطلق من غیر لفظ فعله لکقاتو جلوسا ان اللہ يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون ان اللہ لا يهدي من هو كاذب كفار لو اراد الله قال تعالى اراد لرلے ان يتخذ ولدا چونسی ولدك مشرکان الملائکۃ بنات الله لاصطفى اللہ تعالی بغور کرو مما يخلق ما يشاء سبحانه تنزيه الرحمن عن الاولاد هو الله الواحد القهار خلق السماوات والارض بالحق يكور الليل اللہ تعالی پردرا ولید شپې پرز تکویر معنی یو شی غونډول تکویر اذا الشمس كورت کور العمامه د پټکی ولته وي الله برا غونډه کې شپه پرز ويكور النهار کله شپوګ ده کله رات وسخر الشمس والقمر كل يجري لاجل مسمى وهو العزيز الغفار خلقكم من نفس واحدة تاسو پیدا کئی دیو نفسنا ثم جعل منها زوجها دیو آدم نے دا دمرا دنیا آباد کا او بے پیدا کم دا دغی نفس زوجها جوڑا بی حوا دا آدم علیہ السلام دا کیڑی پختین پیدا دا لکا روایاتو کرا دی سو کوئی دا منها مراد من جنسها
د کومه خټینا چې آدم پیداو دا غنه حوام پیدا کړ. وانزل لكم وجعل لكم الله تعالی ورول تاسو د پارا من الانعام بعد وای دا حیوانات ټول الته په جنت کیو دا غره را کوز کړي. نو حسن بصری وای لکا دلته د انزل معنا جعل له جعل لكم من الانعام مخکم غوي ثمانيه ازواج من الضأن اثنين ومن الماعز اثنين ومن الابل اثنين ومن البقر اثنين ثمانيه ازواج مذکر و مؤنث. یخلقکم اللہ تعالی پیدا کئی تاسو فی بطون امہاتکم خلقا من بعد خلقا سر کے منیوی بیا وینشی بیا خون بستشی بیا غوخشی بیا داغین اڈو کی جوڑ شی بیا فکسون العظام لحما بیا ثم انشانا خلقا آخر دمر تطورات او تنقلات اغلا بیا درادی فی ظلمات ثلاث زد پیدا کو متاسو پا دریو تیرو کی دننا اللہ تعالی بچی تا تصویر و صورت ورکی یو خیٹ دا خیٹ کی دن دا رحم بیا بلا وخدا رحم کی دن بیا بچے دا پلاسٹرکو پا کسوڑا کیتا مشیمہ ہوئی معشوم سر کلنا کلا دا پلاسٹرکو اگا کسوڑا رو دی درائی چکم درو کسوڑا بھی کلنا کلا معشوم دا سے کسوڑا کی پیدا شی دائنا اگا بیا پری کی نو معشوم تیرو باسی دا حیوانات تو بچی نو گورے کلنا کلا دا سے پر دغه کې راو دی بیا الله کې کوم سړی ناس هغه پچاکو باندې هغه پرده وشله درې پردې دی بطن رحم او بیا هغه نری پوستکه چې ماشوم پاغي کیوي عربی کې هغه ته مشیمتون وای دهد نطفرا صورت چوپری کی کر دستبر آپ صورت گیری پدریو دو تیرو کی ذالکم دا سمرد دلائلو دا سے پروردگار چاگا خلاق العلیم دے او دا قدرتون مالک تے دا استاس رب دے لہو الملک لا الہ الا ہو فانا تصرفون عن عبادتی ولی دا قد عبادتنا دبوتان عبادت تمائلے ان تکفروا فإن اللہ غنی عنکم عن عبادتکم اللہ تعالیٰ تستاس دا عبادت در رتش تو کد حدیث تے حدیث قدسی اللہ و یا عبادی لو ان اولکم و آخرکم و انسکم و جنکم کانو علی افجر قلب رجل منکم لما نقصوا فی ملکی شیئا اللہ تعالیٰ کو حکومت اور شہنشاہی کی درم کمین راز کمیل تشتنو اللہ غنی دے عنکم عن عبادتکم ولا یرضا اللہ تعالیٰ نو غی بندگانو تا کفر لکا کفر سبب دا علاقت تے وَإِن تَشْكُرُوا او کتا صدق دے دنے مطلب شکریہ ادا کوئی یرضہ لکم بیابا اللہ تبارک و تعالی تاسو نراضی وی او دا دین دے اسلام بتاو صفحی ولا تدروا وازرة وزر اخرى ثم الى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون انه علیم بذات الصدور واذا مس الانسان ضر کله چورسی کی بنی آدم تا تکلیف نہ جوڑ شي غریب شي مصیبت پراشی دعا ربه بیا دخلنا دعاگان غوانی وَإِذَا مَسَّكُمُ الضُّرُّ فِي الْبَحْرِ ضَلَّ مَن تَدْعُونَ إِلَّا إِيَّاهُ بیا خپل بوتان دم نروکی بیا اللہ تعالیٰ نا دعاگان غوانی فَلَمَّا نَجَّاكُمْ إِلَى الْبَرِّ أَعْرَضْتُمْ بیا ارادو کئی دارنگی دلتک فَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ ضُرٌّ دعا ربه منیبا الیہ یا جدی کئی ثم اذا خوله اعطاه خول يخول تخویل منا اعطا يعطي اعطاء بیا چا اللہ تعالی ورطا ورکی نعمتا منه دخپل طرفنا نعمت نسیا ما کان یدعو الی اغخپل بیماری تی بیائی رئی پل مصیبت تی بیائی رئی چه دا کم دا پارا دمخ کے دعاگانی غختی نسیا دنیر شی ما هغه تکلیف کان یدو الی چه دا پارا دخدین دعاگانی غختی من قبل اے من قبل تلك النعمة وجعل لله من قبل من پیدا خیل لو بیام قبل مبنی دے او قبلو بعدو کلا مبنی وی چه مضافن لے منوی وی چه مضافن لے وی
منوی او کو مضاف الیہ ذکری او کنا سی منسی آئی دا خبری بیاد ساتھ من قبل یعنی من قبل النعمت چه نعمت اور تروبہ سن میں بدا سے من قبل النعمت من قبل ذکر مضاف الیہ ورطر مذکور بالی طالبان دا سا خبر کی دا خمون ایری سوی دی دا دوری طالبار سیر کڑی بیا مگر تا دا نمی اختاری دا دوری طالبہ کتابون بیا شورو کا چکلک مولا دا بعد طالبانو دوری کڑی دی کتابون پورا ندی ویلی نو دیو جنا مولا شوی نی بیا دوبارہ تکمیلو کا تکمیل من قبل وجعل للہ اندادا دی گردی دا اللہ تعالی سر شریکان لیدل عن سبیلی قل تمتع بکفرک قلیلا نفع حاصل کا مخبل کفر طرف پر دنیا کے امحال مجرمین کوا کفر کوا چپا کفر کے عالم انکا من اصحاب النار امن ہوا قانت آناء اللیل آیا اغسرے چلے ولاڑی پا عبادت کی پا اوقات دشپی کی ساجدن پدی حال کے پسجدہ کی دے وقائمن ولاڑ دے یحذر الاخرہ یریگی دا عذاب دا آخرتنا ویرجو رحمت ربی او دخدے دا رحمت امیدم ساتھی دے برابر دے داغا چا سر چلے سکا دالی حاشا وکاللہ دوارا برابر نہیں قیام اللیل دا نور خلق دا پارا مستحب دے حسن بصری وئی چی دا طالب او دا مولا دا پارا فرض دے طالب او مولا والا دے مد قیام اللیل کے او حافظ دا پارا خو بیا فرد عین دے چی حافظ دا قرآنی اغبانی فرد عین دے پاسا تحجد کے او دوسی پارے ہوایا بیا بنور میں اس کے سر نڑک ہے دا بعد دا شعبان حافظانی شعبان کی ابتدجد رمضان نہ پس تپس کے کٹکے ہو رہے بیا یہ کڑے سر لکئی را لکئی بس اگر تیری کی قید کی بس ہو بیا ختم نہ حسن بصری وہی عالم طالب خاص کر حافظ قرآن فرض دیچے گا تحجد کے اونور خلق دا پارا مستحب دے امن آیا گا سوک قانتن چدے عاجزی کا ان کے آناء اللیل ساعات اللیل اوقات دشپی کی او اس پسیدہ کی پروتی وقائما او یحذر الاخرہ دا آخرت میں یریگی او امیدم ساتھی الایمان بین الخوف والرجاء ایمان بین دا ایمان دو وذری دی خوف او بلا رجاء یو صحابی دن کدنو رسول اللہ ورطا ہے کیفت تجیدو کا کیفت نفس سنگ دے بیجی دا خیر عذاب ایریگم خدا رحمتن نے امیدوارم یم رسول اللہ دیر خوشحال شو چھ دقا ایمان دے ایمان دا بین الخوف دا خدا دا عذاب با ایریگی او دا خدا رحمتن نے بنا امیدیم نکے قل هل يستوي لا يستوي يعني اصل کرے امن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربي كمن هو ليس كذلك لا يستويان دولا برابر ندی قل تدوی تو آیا هل يستوي الذين يعلمون آیا برابر دی اغا خلق يعلمون والذين لا يعلمون ندی برابر الجاهل لا يساوي العالم قل هل يستوي الذين فضائل علماء آیا برابر دی اغا خلق يعلمون توحید الرب ورسالة الرسول ويمتصل بالأوامر ويجتنب عن النواهي دا ندے برابر لا يعلمون دا جاہل سرا انما يتذكر اولو الالباب دغی وجنایا وخذ فاضل دا حقانی یا دا وفاق المدارس جاہل تبے نو دے حافظہ دا جاہل کفر ندا خلق فلون قرآن مجید یاد کی او بیا حمار گل تاوالا کسی والا حمار گلا نو العالمة والحافظة لیست بکفر للجاہل سوک ابرز ما تقریر کرے ہو مدن سکے سوک درتا ہوئی چلو نے حافظہ کوئی چاہ درتا ہوئی دا کتابونا سرار العالفین پہ ہوا یا دا دین مسئلے پیس دکا او چا دیر شوق تے دے حافظہ دکا خدی کڑی شابہ سے دا نر بچے خدم علی مونتا خطر ہو لے گا دارالعلوم تا چلا معلوم حافظہ داشتا سو قابل طالب
الا به موږ منو مولا ته ورکا چې هغه ورته بیا د قران مجید ترجمه مخې بیا به نور علی نور الفاظ خو یا کړی دي معنی به ورته مولا وخی مولا ته ورکا او که مولا ته نه ورکا یو تبلیغی ته خو کم از کم ورکا چې هغه لګیا دی عبادت کوي طاعت کوي ذکر کوي دلته ډېر دي نه کوي کوړي کې غویانو ته ورکړي غویانو هغه په خپل باندې موږ نه کوي هغه خدای به صدا قران تلاوت کوي آیا کړه قران مجید د لور نه بیا یې کال پسې نو قران یادول بیل شه ده او داغي یاد ساتل دا ډیره لویه ضروري خبره ده نو دیو جن علماء لیکي چې العالمه لا بد لها من العالم خدای چې عالم کا بیا څنګه دارلوم ته خطر لګا دلته بلا علماء موجود دي الحمدلله قل يا عباد الذين توا بندگانو آمنوا اتقوا ربكم دا الله نو ویری یا ایها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته للذين احسنوا كما كسانو چې په دې دنیا کې نه کارونه کړی دي حسنتن هغه د پر جنت حسنه ده دا حسنتن مبتدا مؤخر او قصدن په خبر مقدم ولی چې دای د پر جنت نور د پر نشته للذين احسنوا بالطاعات الاحسان الاخلاص في العباده في هذه الدنيا مزرعه الاخره الدنيا مزرعه الاخره اغید پر جنت حسنه ده وارض الله واسعه دخدز مکه فراخلا فتهاجروا فيها هجرت کوي چې په مکه کې مخالف عبادت ته نه پریدي اذا كان اصلي من تراب فكلها بلادي وكل العالمين اقاربي دا مو چې دا پاکستان ته منوال تبسینا دا عقیده لپاره خلق کم ځای ته اذا كان اصلي من تراب فكلها بلادي هرز مکه داستا بلاد ده وكل العالمين اقارب تارک کے برکنارے اندلس سفینہ سو اگدا قصیدہ دا چداری سوکل نخوصشو خندید و دست خیش بشمشیر برد گفت ہر ملک ماست کے ملک خدای ماست انما وارض اللہ واسعہ انما يوفى الصابرون یقیناً پورا ورکے ریشی صابرون تو اجر بغیر حساب قل انی امرت فرائض خاتم النبیین ما تامر شوید ان اعبد الله مخلصا له الدین وامرت ما تامر شوید ان اكون اول المسلمین من هذه الامه اولیت مراد اولیت زمانی ده قل انی اخاف زیریگ ما نسیت ربی انی اخاف عذاب یوم عظیم انی اخاف عذاب یوم عظیم ان عصیت ربی تاریخ ده تاو ما تا حقیقت کے خبر دا پیغمبر چلم عصیان نہ کہیں قل اللہ اعبدو خاص کر دا خدا عبادت کم اللہ ترکیب کے دا عبدو دا پارا مفعول لے خاص کر دا اللہ عبادت کم مخلصا لہو دینی خالص کر دو اللہ تعالی تخپل تابداری اگر کی شائبہ دا کفر و دا شرک ضرم نشتا بویم نشتا فعبدو تاسم عبادت کوئی ما شئتم من دونی کوئی دلغی بوتانو عبادت قل ان الخاسرین الذین خسروا انفسهم والیہم یوم القیامة نقصان کا ان کی اگر خلق تے چیزانوں نے پر نقصان کیوں غرزولو دا جنتون میدان محروم کو او بال بچم دا قیامت پر دوزخ تور غرزولو الا ذالک هو الخسران المبین لهم من فوقهم خسروا انفسهم یومانے چادا کری دا نقصان کے غردولو خپل دانونا و اہلیہم خپل بال بچ آئے جدا شو دوزخ کے با جدائی بیا با چرتم خدا ورسر نزدونی و نبور سر بچیوی اغبادان تب آزاد کے سو دیو دے بزان تب او جنت کے مومنین و دخولو بچو سروی یو دے بوی دنیا کم یو دے والتم یو دے کلچ دا جنتیانو بچی لارشن غیب دعا کئی کہ خدا دمگا مشران سشو مشران بوئی دمگا اولاد سشو لهم من فوقهم دغدو دخانو لربئی دبرنا ذلل من النار اغوریت دور لمبی ومن تاتهم ذلل ذالک
یخوف الله دا هغه عذاب دے چې الله تعالی د دین بندگان یری. یا عباد فتقون والذین اجتنبوا الطاغوت، کم کسانو چې ځان بچ کو د بوتانو نا، ان یعبدوها یعنی دا غي د عبادت دا ان یعبدوها دا اجتنبون بدل دا طاغوت نه ځان ساتل، دا غي د عبادت نه ځان ساتل دي. دا آیاتونه د زید ابن عمرو ابن نفیل او د ابو ذر او د سلمان فارسی بارک دي چې هغه بت پرستینه توبه استوا. وانابوا الى الله لهم البشرى، دای د پاره زیر له جنتونو فبشر عباد، زما بندگانو تزیری ورک. بندگان څوک دي زما؟ الذين يستمعون القول، څوک چې د قران قول ته وګ دي، فيتبعون احسنه، پس دای تابعداري کوي د احسن هغه کې چې کوم اوامر دي، چې کوم فرائض دي، واجبات دي، هغه عمل کوي. اولئک الذين ذا خلق ده هداهم الله، الله دایته ہدایت کړو په دنیا کې او په آخرت کې. اولئک هم اولو الالباب، دا اخيار خلق. افمن حق عليه، هغه څوک چې ثابت شوی په هغه باندې کلمه د عذاب، هغه پنه غلار باندې راوسته شي. افانت تنقذ من في النار، لكن الذين اتقوا ربهم لهم غرف، هغه د بارباله خانی دي، من فوقها غرف، بالا خانو د پاسه بالا خانی دي، مبنیه او دا جوړ کړی شوی دي، تجری من تحت الانهار، وعد الله لا يخلف الله الميعاد. الم تر ان الله انزل من السماء ماء فسلكه ينابيع، دا به داخل کې پچینو کې فی الارض ثم يخرج به، بیا الله تعالی روباسی په دیو بو سرا زران فصل مختلف الوانه، دا غیر رنگونه مختلف دي. دا باندې میوه څنګه رنگ دی، دا باندې څنګه د غنمو رنگ تو ګورا، د جوارو رنگ تو ګورا، د اوربشو رنگ تو ګورا. ثم يهيج، بیا دا فصل اچي، فتراه تبوینی مصفر دل، ثم يجعله حطاما، بیا چوره چوره کی. ان فی ذلک، یقینا پدې کې لذکرا، نصیحت لأولی الالباب، د پاره د خاوندانو د عقل. افمن شرح الله صدره، د چا سینه چې الله تعالی پرانی دي، للاسلام، د اسلام د قبولولو د پاره، فهو علی نور، د په نور باندې د جانب دره بنا، د سره دلیل او معرفت ده. فویل للقاسیه قلوب، هلاکت څنګه خلق لرا، من ذکر الله، من قبول ذکر الله، ری د خدای ذکر ته نه نرمیږي او د خدای ذکر ته په خپل کې ځای نه ور کوي. اولئک فی ضلال مبین. الله نزل فضائل قرآن، الله تعالی نازل کړل احسن الحدیث، چې قرآن دی، کتاب اندا کتاب دی، متشابها، چې مضامین دی او بل سره مشابه دي. قرآن مجید مضامین دی او بل سره مشابه دي. قرآن کې بلا متشابهات دي، حافظ کله ټکرو وي نو دی نه بل دته دنګلی. یشبه بعضه بعضا، مصانیا نزول مکرر دے، تقشعر منه، ویختو دریگی دغه قرآن مجید دا اوریدونا پسر منو دا مومنانو. قرآن مجید کی چې کله نا کله ذکر راشي او دا عذاب، نو مومنان بیا پچغو چغو جاړي او په بدن باندې ویختو دریگی د ډیر یری د وجنه. الاقشعرار سمانا دی کړي و منصاب کی چپ شي د معلومات کو. الاقشعرار موه برتن خاص، برتن خاصتن ویخت په بدن باندې ودریدل. اقشعرار تقشعر منه لاجل خشيه الله، جلود الذين يخشون ثم تلين جلوده. بیا چې کله د رحمت آیاتونه راشي بیا سرمنه لګي نرمش، د عذاب آیاتونه د وجنه بیا جاړي، خو چې د رحمت ذکر راشي نو بیا سرمنه لګي نرمشي. وقلوبهم ورنا داوي الى ذکر الله، دا الله تعالی ذکر. او کافران تن ټکور با خیراوري د متناسي، مومن لګیا د سجدي کوي او کافران لګیا د تکبر کوي. ذالک هدى الله يهدي من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد افمن يتقي بوجهه سوء العذاب. اگر کافر چې په مخ پدان بچ کوي دا بلا سونه به تړلي مخ پنیغ نه کوي، حالانکه خلک مخ پټای، لیکن هغه دې کې به هغه مخ اور تمخ مخ نیولې
यौम अलक़ियामा अफ़मन यत्तक़ी बिवजही यानी यजअल वजहहु विक़ायतन लिशिद्दतिल अज़ाब लासुन खुबे मग़लूलतैनि लासुन बे तड़लिशी पमक बदन बच के पमक सुजान बच कोलिश अफ़मन यत्तक़ी बिवजही यानी यजअल वजहहु विक़ायतन मिन अल अज़ाब ज़िक्र यदैन में सी मग़लूलतैन बई तड़लिशी बई दसटसा वक़ील लिज़्ज़ालिमीन ذوقوا أسقي ما كنتم تكسبون كذب الذين من قبلهم فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون فأذاقهم الله فسلط عليهم أسقي بني الخزي ذلة في الحياة الدنيا والعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون ولقد ضربنا للناس من بيان خلقتا في هذا القرآن من كل مثل هر مثل يحتاج إليه في الهداية تلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون ده مثل وجنا معقولات فذهن كرادي تشبيه عظیم کتاب دے منگا نازل کرنے منزل قرآن اللہ او منزل علیہ رسول اللہ مبارکن دا برکتنو نہ ڈکتے لیدبروا دیر پر منازل کرے چا خلق پدے کے تدبر و تفکر کی او دے احکام بان عملو کی تدبر نہ مراد عمل لے لیدبروا آیاته چلدی پایاتن کی تدبر و تفکر کی ولیتذکر اولو الالباب او چھ نصیحت حاصل کی خاوندان دا عقل مستفیدین من القرآن اولو الالباب دی عقلا دی حسن بصری بوی چدا دا قرآن مجید تلاوت خو آڑا آڑا بچیم کئی او غلامانم کئی او پٹکی نے پوئی گی او اللہ تعالی وی کتاب انزلناه الیک مبارک لیدبروا دا تدبر دا مانا ندا چھے او سڑے فخر کئی ما سورت یاسین پا 5 منٹو کی ہوئے پلان کے حافظ پا 5 منٹو کی سپارہ ہوئی پلان کی پیوش پا کے ختم کو حسن بصری پر ایڈر ہو سکی گی دا تدبر پارا ہوئی پلان کی پیوش پا کے ختم کو حسن بصری پر ایڈر ہو سکی گی دا تدبر پارا ہوئی پلان کی پیوش پا کے ختم کو حسن بصری پر ایڈر ہو سکی گی دا تدبر پارا ہوئی پلان کی پیوش پا کے ختم کو حسن بصری پر ایڈر ہو سکی گی دا تدبر